تحریک انصاف مقابلہ دا جمعیت والے زمونگر تحریک انصاف مقابلہ دا پی کیو ڈبلیو پی والے زمونگر تحریک انصاف مقابلہ دا ما ویدا اللہ شکر مدا کو چنن قوم بیدار شوی دے نن ستاسو پا دوکو پا داکو باندے چکم دے نکی گی قوم آغا عمران خان خبرہ نن رشتہ شوی دا آغا دا لوس لسو کالو الک نن دا تل لسو کالو دے آغا دا پینزر لسو کالو الک نن دا 20 سال دے آغا خپل مشر تم ہوئے پل کشر تم ہوئے پل خور تم ہوئے پل میندو تم ہوئے چنن بروزو دے عمران خان دا پارا ووٹ استعمال ہو اور چکر 2013 دے الیکشن ریزلٹ را گئے نو واقعی دے قوم چکم دے غیرت کڑے و پختو کڑے وا اور دا خیبر پختونخوا حکومت چکم دے دا تحریک انصاف پا قسمت کرا گئے اور تو دی علقے چکم دے زو کامیاب کرا زمان انو پدے ٹائم کے حکومت سکئی پدے باندے با خبرے کو بجٹ تیر شو پڑھوں بھی ظل باندے پا تاریخ کے پڑھوں بھی ظل باندے دا پوزیشن ارکان ہم لگیا دی سی ڈیر خواب بجٹے پیش کرو دا پوزیشن ارکان ہم پدے باندے لگیا دی سی ڈیر خواب بجٹے پیش کرو زما دا وزیر اعلی تعریف دا پوزیشن ارکانم کئی چھے مالے سڑکنا راکھل مالے سکولنا راکھل مالے کالیجونا راکھل دا اسمبلی پا فلور من دا خبر کرے وا سوک پا دا بے الفاظو کے دا گئی تعریف کئی سوک کل کر دا تعریف کئی چھے وزیر اعلی سیب چھے کم دے دیتا ہونے قتل چھے دا زما دا پاٹھے دیو کنا بلکہ دا گئی وامو دا پا رہے فیصلے اکڑے زما رور نوید ممن ناس دے دے چرتا بتا سو گو رہے اور چرتا بتا تپو سو کے چھے دا مومن زلے مخ کی سپوزیشنو اور دا دے تحریک انصاف دا حکومت دا راتلو نا پس سپوزیشن دے زچے کم روڑو نے افتتالا مومن تا تلے ہم دا مومن سرو اور چھے کم زمان وزیرالہ سے براغلو افتتاگانے کولے زب آگے کی موجود ہو ما چھے اگر روڑو نو قتل ما دا اللہ شکر ہوئیستو چھے اس با دا مرج ڈسٹرک دا مومن دا وزیرستان او د څومره چې زمونږ هغه ذلې چې مونږ ته اوس شامل شوي دي هغې به نن شکر وباسي چې خدا د الله رحم وشو چې مونږ دې صوبه کې چې کوم دی شامل شو او داسې حکومت راغی چې دوی زمونږ تپوس وکړو نن هلته د سکولونو هم آغاز شوی دی د کالجونو هم شوی دی او ورسره ورسره چې کوم دی د روډونو هم شوی دی خو زما روڼو د ټول نه غټ کار چې کوم دی هغه ورځ وخت یې خوښ شو خو دا این پی د عوامي نیشنل پارټۍ یو مشره آقا پا سٹیج باندے کین آستا او دا خبر کولا وی زو دا صحتکار چکم دے وی دا زو دا سی وشلو لکاغوزونا صحتکار خو کاغس کشتم نا خوزا کاغوزونا شول آقا مشل کاغوزونا شول وی صحتکار چکم دے دا سی ریجن کوم آقا پا کاغوزونا دا سی وشتن زما خیال داو چی دی وی چی صحتکار ریجن کوم او مونگ یو بلی بل کار چی کم دے دا عظیم حسطے دا باچا خان پا نم باندے ٹوڈوس کو چی اگر که بردی نزیات پیسی بیو دیر علاج بری خو زبا دے خیران شما زبا دے حیران شما چی دا باچا خان پا نم باندے خو کار نو خو آقا کار ریجن کو دا کم کار دا وجہ دا غریب سر چی کم دے دا پا ذہن کے دا نشی ویلے چی خدا نخواستا زما مور بیمار شوا یا زما خور بیمار شوا یا ما زما زوی بیمار شو یا زما لور بیمار شوا یا زما والد محترم بیمار شو یا زما خپل بیمار شوم او زما دا اپریشن دا پارا پیسی دا کمی روڑم ننا غصر دا فکر نشتا چی زما کور کے غوا میخ خرسوم نسنا غصر دا فکر نشتا چی زما کور خرسوم دا فکر وسر نشتا چی قرضا بالم بلکہ داغا پا جیب کی یو شناہتی کار پروت دے او چی کم اسپتال داغا خوفی کاغا پرائیویٹی او کاغا سرکاری بھی آغا اسپتال تا وزیغ شناہتی کار بہتا خی او دا حکومت خیبر پختونخوا پا خرچہ بانے با داغا اپریشن کی گی دا دس داغو پورے دا دس داغو پورے پاگئی کی پیسی دی او الحمدللہ دا زلی پاگئی کی او پیڈیم شامل شوا دو پیڈی علاج بم پاگئی باندی کی گی خو دا مزید خبر دادا اللہ پاک دشا دا پیش کری دا نا پیخی خو بیماری چکل جندی بیماری ور سر بھی زمارونو دا زلو پا اپریشن بائیں دا گی ندیرہ خرچ کی گی دا گردے پا اپریشن دا دس لاکھ ندیرہ خرچ کی گی دا تریخی پا اپریشن دا پینزل شل لکو ندیرہ خرچ کی گی خود حکومت خیبر پختونخوا پا گئی کیا گا اپریشن ہم شامل پہ چکا چاہ تا خدا نہ خواست دا گردے مسئلہ ہی آگا تا چکم دے دا تریخی مسئلہ ہی یا آگا تا دا ظلم مسئلہ ہی آگا اپریشن بم پدی شہد کارت بانے کے پاکی پیزر لستکا لگی اور کشن لکا لگی حکومت خیبر پختونخوا پا گئی پیسے ہوتے زمارولو پدی ملک باندی اسلامی نظام راوستلو والا او آواز کولو والا اپی تیر شوی دی غفار یو خبرو کلا
چھے عمران خان ابل ورز یو انٹرویو ورکولا یو بہرن ایجن سیتا اور دوئی چھے پا افغانستان کے داعش خلاف دا طالبانو خلاف او دا ارسس خلاف او دا دہشتگردو خلاف امریکہ تا ناڈا گواڑی دا اگر مطلب دو چھے دہشتگردے خلاف جنگ دے نو دیو خب بس حیران شی چھے دا بس دسی جواب ورکو نو یڈا با ورکے ناگا ور لے اوڑے را جیبا جواب ورکو اور پا اگر خبرہ باندے دا پاکستانیانو سر چکم دے دا دا پخر نو اچت شو اور دا دم رو اچت شو کہ سنگا اقبال سے ہوئی کہ خودی کو کر بلند اللہ کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندی سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے انشاءاللہ انشاءاللہ عمران خان جدا کم جواب ورکو دا اللہ امداد شامل حال دے اب انشاءاللہ سچ دا اگر پزر کی دی اب پورا کی گی امریکہ زمونگا خودے نہ دے امریکہ زمونگا خالق نہ دے امریکہ چکم دے مونگ دا بوئی نخرو مونگا چکم دے اگر لوم دا سان جواب وارو سنگا چمرتا خان ہوئے چھے ابسلوٹلی ناک وہی بالکل بندر کو مڑا